بسم الله الرحمن الرحیم. ګران محصلین السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وي. راځو نن ورځ ډو وایل لوپ وایو، یعنی موږ وایو چې فرض کړئ ډو وایل لوپ څه ته ویل کېږي. تیر درس کې موږ وایل لوپ وایلو، له هغې مخکې موږ فار لوپ وایلو. ډو وایل لوپ همداشان فار لوپ او وایل لوپ چې دي دا زموږ سره لوپ کنټرول سټیټمنټس دي. لوپ کنټرول سټرکچر یا لوپ کنټرول سټیټمنټس موږ مخکې تعریف کړي وو چې که چېرې مثلا وغواړئ چې په یو پروګرام کې د کمپیوټر یو سټیټمنټ یا بلاک اپ سټیټمنټ کمپیوټر په بار ډول اجرا کړي، په بار ډول دی هغه اکزیکیوټ کړي، هغه د اجرا کړي، نو د دغه لپاره په پروګرامینګ کې عموما دغه لوپ کنټرول سټیټمنټ استفاده کیږي چې هغه زموږ سره په درې ډوله وو. فرض کړئ فار لوپ او وایل لوپ، په دې ترتیب سره تاسو ډو وایل لوپ لرئ. فار لوپ او وایل لوپ باندې موږ تیر درسونو کې بحث وکړو چې فرض کړئ فار لوپ همداشان وایل لوپ کمپیوټر څه ډول اجرا کوي، د هغې سینټیکس همداشان سټرکچر په څه ډول دی. نو راځو نن موږ ډو وایل لوپ وایو چې د ډو وایل لوپ سینټیکس څه ډول دی، سټرکچر څه ډول دی، څه ډول زموږ سره ډو وایل لوپ کمپیوټر اجرا کوي. نو ډو وایل لوپ هم اصلا کې زموږ سره د وایل لوپ همداشان فار لوپ په ډول یو لوپ دی. زموږ سره که چېرې مثلا وغواړئ چې یو کمپیوټر دی په یو پروګرام کې یو سټیټمنټ یا بلاک اپ سټیټمنټ یا یو بلاک اپ کوډ په بار ډول اجرا کړي یا د هغې باندې اکزیکیوشن سرته ورسوي، نو کولی شئ تاسې په پروګرام کې له ډو وایل لوپ څخه استفاده وکړئ. په فار لوپ کې همداشان په وایل لوپ کې کله چې تاسو وغواړئ چې یو سټیټمنټ په بار ډول نه دی اجرا کوي، کولی شئ هلته زموږ سره هغه سرحد څنګه وي معلوم وي چې فرض کړه زموږ سره د 10 وارې یا مثلا 15 وارې کمپیوټر دغه سټیټمنټ څنګه کې اجرا کوي، هغه اندازه څنګه وي معلومه وي. په ډو وایل لوپ کې هم تاسو کولی شئ په دې شکل سره له هغې څخه استفاده وکړئ، یعنی په د هغې مقصد لپاره چې مثلا تاسو وغواړئ چې یو سټیټمنټ د کمپیوټر په بار ډول اجرا کړي، کولی شئ له ډو وایل لوپ څخه استفاده وکړئ. خو ډو وایل لوپ تاسو د دې په خاطر هم استفاده کولی شئ چې تاسو یو سټیټمنټ د کمپیوټر زموږ سره د یو نامعلوم اندازې پورې څنګه کې اکزیکیوټ کړي، یعنی اندازه د زموږ سره معلومه نه وي، نو د دغه مقصد په خاطر هم تاسو د ډو وایل لوپ څخه استفاده کولی شئ. نو که چېرې مثلا تاسو وغواړئ چې تاسو سره د یو سټیټمنټ یا مثلا یو بلاک اپ کوډ کمپیوټر په بار ډول اجرا کړي او هغه اندازه د معلومه نه وي، نو د دغه مقصد لپاره هم تاسو کولی شئ د ډو وایل لوپ څخه استفاده ترسره کړئ. د ډو وایل لوپ همداشان د وایل لوپ ترمنځ یو څه توپیر شته، د دوی ترمنځ سینټیکس کې یو څه توپیر دی. یعنی کله چې تاسو وایل لوپ کریټ کوئ د هغې لپاره موږ ویلي وو چې لومړی تاسو د وایل کیورډ څخه استفاده کوئ، بیا تاسو کنډیشن معرفي کوئ، د هغې وروسته لوپ باډي تاسو څنګه کوئ، یا مثلا تاسو دلته هغه سټیټمنټ معرفي کوئ په دې شکل سره. خو دا زموږ سره هغه د وایل لوپ سینټیکس یا سټرکچر په دې شکل سره و. د ډو وایل لوپ سټرکچر په دې شکل سره دی، کله چې تاسو ډو وایل معرفي کوئ لومړی به تاسو د ډو کیورډ څخه استفاده کوئ، بیا به تاسو دغه کرلی بریکټس معرفي کوئ. د دغه کرلی بریکټس یعنی دا زموږ سره هغه د لوپ باډي ده. د دغه لوپ باډي په داخل کې موږ هغه سټیټمنټ څنګه معرفي کوئ، هغه سټیټمنټ چې کمپیوټر د زموږ سره په بار ډول څنګه کې په هغې باندې اکزیکیوشن سرته ورسوي، هغه د اجرا کړي. له هغې وروسته د دغه باډي په پای کې تاسو د وایل کیورډ څخه استفاده کوئ، بیا به تاسو کنډیشن معرفي کوئ، یعنی دا په دې معنی او په اخره کې به تاسو سیمیکالن استفاده کوئ. یعنی دا په دې معنی چې د وایل لوپ او ډو وایل لوپ ترمنځ سینټیکس په دې شکل سره دی. د وایل لوپ سینټیکس په دې شکل سره دی چې لومړی تاسو د وایل کیورډ لیکئ، له هغې وروسته تاسو کنډیشن معرفي کوئ، له هغې وروسته تاسو سټیټمنټ معرفي کوئ. خو په ډو وایل لوپ کې بیا څه ډول دی، لومړی تاسو ډو کیورډ څخه استفاده کوئ، له هغې وروسته تاسو دغه باډي سټیټمنټس معرفي کوئ، له هغې وروسته په اخره کې د دغه باډي په اخره کې تاسو کنډیشن څنګه کوئ معرفي کوئ. یعنی دا په دې معنی چې په وایل لوپ کې زموږ سره کله چې کنټرولر وایل لوپ ته ورسیږي لومړی کنډیشن چې کوي، که چېرې فرض کړه کنډیشن ټرو کېږي نو دغه باډي هم کمپیوټر اکزیکیوټ کوي. خو که چېرې فرض کړه کنډیشن فالس کېږي کنټرولر دغه د وایل لوپ والا باډي څنګه کوي، نه اکزیکیوټ کوي. خو په ډو وایل لوپ کې بیا کیسه برعکس ده، لومړی کنټرولر چې کله ډو وایل لوپ ته ورسیږي لومړی دغه د لوپ باډي اکزیکیوټ کوي، یعنی دغه سټیټمنټ اکزیکیوټ کوي، له هغې وروسته په اخره کې کنډیشن چې کوي. دا په دې معنی چې په ډو وایل لوپ کې زموږ سره که چېرې مثلا دغه کنډیشن فالس هم وي، یعنی حتما تا یو ځل دغه باډي څنګه کېږي کمپیوټر اکزیکیوټ کوي، دغه سټیټمنټ کمپیوټر یو ځل حتما اکزیکیوټ کوي. که چېرې مثلا کنډیشن فالس هم وي، خو که چېرې مثلا کنډیشن ټرو کېږي دغه باډي چې دا کمپیوټر بیا اکزیکیوټ کوي، بیا اکزیکیوټ کوي تر څو چې دغه کنډیشن زموږ سره څنګه شوي، فالس شوی نه وي.
نو دغه زموږ سره د ډو وایل لوپ هغه او د وایل لوپ ترمنځ یو څه توپیر وو. یعنی په وایل لوپ کې زموږ سره لومړی کنډیشن چک کیږي، خو په ډو وایل لوپ کې زموږ سره سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي یا باډي ایگزیکیوټ کیږي، په اخره کې کنډیشن چک کیږي. نو دغه زموږ سره د وایل لوپ او ډو وایل لوپ ترمنځ یو څه توپیر وو. یعنی عموما ډو وایل لوپ چې دی او وایل لوپ ترمنځ هغه سینټیکس کې په دې شکل سره توپیر دی. یعنی لومړی ډو کیورډ تاسو استفاده کوئ، یعنی د سینټیکس د ډو وایل په دې شکل سره دی. لومړی تاسو د ډو کیورډ څخه استفاده کوئ، بیا به لغه ورسره لوپ باډي تاسو معرفي کوئ، لغه ورسره وایل کیورډ، په اخره کې تاسو دغه کنډیشن معرفي کوئ او کله چې کنډیشن پای ته ورسېدل دغه سټیټمنټ په پای کې تاسو دغه سیمیکالن هم لګوئ په دې شکل سره. نو دغه زموږ سره هغه د ډو وایل لوپ سینټیکس په دې شکل سره وو. راځو موږ وایو چې فرض کړئ ډو وایل لوپ کمپیوټر څه ډول اجرا کوي، یعنی هغه فلو چارت موږ په دې شکل سره کوو. کله چې کنټرولر دغه ډو وایل لوپ ته ورسېږي لومړی سټیټمنټ ایگزیکیوټ کوي، یعنی دا په دې معنی چې لومړی سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي یا د لوپ باډي ایگزیکیوټ کیږي. لاغه وروسته کله چې باډي پای ته ورسېده سټیټمنټ ایگزیکیوټ شول، کمپیوټر بیا راځي کنډیشن چک کوي. کچېرې فرض کړه کنډیشن ټرو کیږي، دغه سټیټمنټ بیا ایگزیکیوټ کیږي، دغه د لوپ باډي بیا کمپیوټر ایگزیکیوټ کوي، بیا راځي کنډیشن چک کوي، په اخر کې بیا چې کچېرې مثلا کنډیشن ټرو کیږي بیا د سټیټمنټ ایگزیکیوټ کوي. په دې ترتیب سره کله چې کنډیشن زموږ سره فالس شي بیا د لوپ باډي وروسته چې کوم سټیټمنټ سي هغه کمپیوټر ایگزیکیوټ کوي. دا معنی چې کنټرولر د لوپ باډي څخه وځي، د هغه وروسته چې کوم سټیټمنټ سي نیکسټ هغه بیا په ترتیب سره څنګه کوي ایگزیکیوټ کوي. نو دلته موږ پوهیږو په ډو وایل لوپ کې کچېر مثلا دغه کنډیشن فالس هم وي، یعنی د لومړي سر څخه دا فالس هم وي، حتما یو واری کمپیوټر دغه سټیټمنټ د لوپ باډي څنګه کوي ایگزیکیوټ کوي. یعنی ډو وایل دا په دې معنی چې لومړی زموږ سره یو کار تر سره کړه، هغه وروسته کنډیشن څنګه چک کړه. یعنی دلته زموږ سره یو سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي، یعنی یو باډي ایگزیکیوټ کیږي، په اخره کې کنډیشن څنګه کیږي چک کیږي. نو دا زموږ سره هغه د ډو وایل فلو چارت په دې شکل سره وو، یعنی په دې شکل سره زموږ سره دغه ډو وایل کمپیوټر اجرا کوي. راځو دلته یو پروګرام دی فرض کړئ زه غواړم چې دلته یو داسې پروګرام لیکل شوی دی چې په هغې کې زموږ سره د لسو څخه نیولي بیا تر یو پورې ټول عدد موږ ته په سکرین باندې یو په یو باندې څه ډول ښودلی کېږي. یعنې فرض کړئ زه راځم داسې یو پروګرام لیکم چې په هغې کې زموږ سره د لسو څخه نیولي بیا تر یو پورې څومره عدد چې موجود دي هغه د موږ ته په سکرین باندې یو په یو باندې وښودلی شي. یعنې مثلا زموږ سره د لومړی لس بیا 9 مثلا بیا زموږ سره 8 بیا زموږ سره 9، یعنې په دې شکل سره دغسې یو پروګرام موږ څه ډول لیکلی شو تر یو پورې چې دغه ټول عدد موږ ته په سکرین باندې وښودلی شي. نو دغه کار تاسو کولی شئ د فار لوپ په ذریعه همداشان د وایل لوپ او ډو وایل لوپ په ذریعه ډېر په اسانۍ سره وکړئ. نو فرض کړئ زه راځم د ډو وایل لوپ څخه استفاده کوم، نو لومړی کله چې تاسو لوپ استفاده کوئ وایل لوپ یا مثلا ډو وایل لوپ استفاده کوئ، مخکې مو هم ویل چې لومړی به تاسو یو کاونټر کریټ کوئ، یعنی کاونټر به څنګه کوئ انیشلایز کوئ به یعنی په فار لوپ کې زموږ سره هغه کاونټر چې دی یا انیشلایزیشن برخه چې دا زموږ سره په یو سټیټمنټ کې د فار لوپ دغه یو سټیټمنټ کې موږ تاسو دغه سره رسوو. او په وایل لوپ کې لومړی موږ تاسو تیر درس کې هم وایي چې لومړی به تاسو یو کاونټر څنګه کوئ انیشلایز کوئ به په ډو وایل لوپ کې هم همدغه ډول ده. نو زه راځم دې ځای یو ویلیو کاونټر کریټ کوم د ایکس په نوم باندې، هغې ته مثلا زه راځم یوه ویلیو اساین کوم لس، او دغه ویلیو زه غواړم چې په سکرین باندې موږ ته وښودلی شي لومړی لس بیا 9 او بیا زموږ سره څو 8 اووه تر یو پورې. د دې لپاره زه غواړم د ډو وایل لوپ څخه استفاده کوم. نو د ډو وایل لوپ د استفاده کولو لپاره تاسو باید لومړی د ډو کیورډ څخه استفاده کوئ. لکه مخکې موږ وویل لومړی به تاسو ډو کیورډ معرفي کوئ، له هغې وروسته تاسو هغه سټیټمنټ معرفي کوئ. زه غواړم کله چې دغه لوپ زموږ سره دغه باډي اجرا کېږي، هر وارې کله چې زموږ سره دغه باډي کمپیوټر ایگزیکیوټ کوي زموږ سره د ایکس ویلیو په سکرین باندې وښودلی شي په هغې کې چې کومه ویلیو وي، او بیا د یو لاین څنګه شي زموږ سره کریټ شي. یعنې لومړی موږ د ډو کیورډ څخه استفاده کوو، له هغې وروسته هغه سټیټمنټ موږ معرفي کوو د دغه باډي په داخل کې کوم سټیټمنټ چې موږ غواړو چې په کمپیوټر یې باید په بار ډول اجرا کړي. د دغه باډي په پای کې به تاسې د وایل کیورډ څخه استفاده وکړئ. نو د دې ځایه زه لیکم چې وایل، بیا به تاسو هغه کنډیشن معرفي کوئ، د دغه وایل د دغه پارانتیسس په داخل کې به تاسو هغه کنډیشن معرفي کوئ. زه وایم چې کمپیوټر دغه لوپ تر هغې اجرا کوي، یعنې دغه سټیټمنټ تر هغې اجرا کېږي تر څو پورې چې د ایکس ویلیو زموږ سره د یو څخه څنګه وي لویه وي. یعنې کله چې د ایکس ویلیو یو ته ورسېږي بیا د زموږ سره دغه لوپ کمپیوټر نه اجرا کوي، بیا د کنټرولر له دغه لوپ څخه وځي. نو تر څو پورې چې دغه د ایکس ویلیو یو ته رسېدلی نه وي تر هغې زموږ سره د ایکس ویلیو په سکرین باندې ښودلی کېږي، او هر وارې چې د ایکس ویلیو ښودلی کېږي له هغه وروسته د ایکس په قیمت کې د یو په اندازه کموالی راځي، یعنې ایکس
x زموږ سره د یو عدد په نظر ډیکریز کیږي. نو لدې ځای موږ لیکو چې x ماینس ماینس اخر کې موږ تاسو سیمیکالن لګو. دغه ته پوسټ ډیکریمنٹ ویل شو، یعنی په دې شکل سره هم موږ تاسو کړلای شو چې د x ویلیو کم کو، مثلا زوالي کوم چې ماینس ماینس x. دغه ته بیا پری ډیکریمنٹ ویل کیږي. مثلا زوالي کوم چې x ماینس ماینس دغه ته بیا پوسټ ډیکریمنٹ ویل کیږي. نو په دوه طریقو موږ کړلای شو د x په ویلیو کې کموالی راولو. نو په دې شکل سره موږ کړلای شو د لاسو څخه نیولې بیا تر یو پورې اعداد موږ په سکرین باندې ډسپلی کړلای شو. کچېرې مثلا راشم دغه پروګرام نه دی ځای رن کما دلته د وایل په پای کې موږ مخکې هم ویلو چې کله تاسو کنډیشن ولیکئ کنډیشن وروسته به تاسو سیمیکالن لګوئ، یعنی په دې معنی چې زموږ څخه سیمیکالن پاتې وو. یعنی کله چې په ډو وایل لوپ کې د کنډیشن وروسته باید تاسو سیمیکالن حتما ولیکئ. چې مثلا زه راشم دغه پروګرام نه دی ځای رن کما دلته موږ تاسو ګورو چې د لاسو څخه نیولې بیا تر دوه پورې اعداد موږ ته په سکرین باندې ډسپلی شول دغه وایل لوپ، البته د ډو وایل لوپ په ذریعہ. خو دلته زموږ سره یو شامل نه دی، ځکه یو کچېرې موږ تاسو وګورو یو زموږ سره په دغه شرط کې نشته. یعنی دلته موږ شرط په دې شکل سره خودلای دی ترڅو چې زموږ سره د x قیمت د یو څخه لوی وي، یعنی یو زموږ سره کې شامل نه دی. کچېرې مثلا زه ولیکم چې د x قیمت لوی او مساوي وي د یو څخه، بیا موږ کړلای شو د لس څخه تر یو پورې اعداد په سکرین باندې وښیو. دا په دې معنی چې دا زموږ سره په دغه کنډیشن کې په دغه شرط کې هغه یو هم زموږ سره څنګه دی ټرو دی. دا په دې معنی چې د یو لپاره هم دغه لوپ څنګه کیږي چلیږي او بل اخر موږ ته په سکرین باندې یو هم څنګه کیږي ډسپلی کیږي. نو دلته زموږ سره دغه پروګرام څه ډول ایگزیکیوټ کیږي کله چې کنټرولر دغه دغه ځای ته ورسیږي، یعنی دا معنی چې زموږ سره کمپیوټر پیږي چې زموږ سره دلته ډو وای لوپ کریټ شوی دی. کله چې دلته دغه کنټرولر دغه ډو لوپ ته ورسیږي، لومړی زموږ سره دغه سټیټمنټ کمپیوټر څنګه کوي ایگزیکیوټ کوي. زموږ سره په x کې کومه ویلیو د اول ځل په x موږ سره لاس ویلیو ده، دغه لاس ویلیو په سکرین باندې څنګه کوي ډسپلی کوي. دا هغه وروسته د x په قیمت کې د یو عدد په اندازه کموالی راولي. x نه چې یو کم کې زموږ سره څه پاتې کیږي 9، یعنی نه پاتې کیږي. بیا راځي کنټرولر دغه کنډیشن چې کوي په x کې زموږ سره 9 دي، 9 څنګه دي لوی دي یو نه کنډیشن زموږ سره ټرو دی. کله چې کنډیشن زموږ سره ټرو شو دغه د لوپ باډي چې دا بیا اجرا کیږي. کله چې بیا اجرا شوله نو زموږ سره د x ویلیو بیا په سکرین باندې خودلای کیږي. په x دا د زموږ سره څو دي 9، نو 9 دلته په سکرین باندې ډسپلی کیږي. دغه ورسره د x په ویلیو کې د یو عدد په اندازه بیا کموالی راځي، یعنی x ډیکریز کیږي. د نو څخه چې یو کم کې زموږ سره 8 پاتې کیږي، بیا دلته د x ویلیو چې کیږي x کې زموږ سره دي اته لوی دي یو نه، بیا زموږ سره کنډیشن ټرو کیږي. کله چې کنډیشن ټرو شو بیا دغه باډي ایگزیکیوټ کیږي. په دغه باډي کې بیا د x قیمت زموږ سره په سکرین باندې خودلای کیږي. نو دا د زموږ سره په سکرین باندې څو ډسپلی کیږي 8 تر څو پورې تر یو پورې دغه عملیه اجرا کیږي، تر یو پورې زموږ سره دغه لوپ چلیږي او تر یو پورې اعداد زموږ سره په سکرین باندې ډسپلی کیږي. اخر وری کله چې د x څخه مثلا یو هم زموږ سره ډسپلی شو، د یو څخه مثلا د x قیمت یو ته راورسېدلو او د یو څخه یو ویلیو کم شو، مثال 0 زموږ سره شولو په 0، یعنی په x کې زموږ سره 0 پاتې شولو. نو زموږ سره بیا څنګه کیږي دلته زموږ سره هغه 0 چې دی د یو سره کتل کیږي 0 ویلیو په x کې زموږ سره 0 دی. اخر ځل 0 چې دی هغه زموږ سره د یو څخه لوی نه دی او مساوي هم نه دی. دا معنی چې کنډیشن زموږ سره پاس شو. کله چې کنډیشن زموږ سره پاس شي دغه د ډو لوپ کومه باډي چې دا بیا کمپیوټر نه ایگزیکیوټ کوي، دغه لوپ وروسته چې کوم سټیټمنټ وي بیا کمپیوټر هغه ایگزیکیوټ کوي، یعنی هغه کنټرولر د لوپ څخه وځي. په دې شکل سره د لاسو څخه نیولې بیا تر یو پورې اعداد په دې شکل سره زموږ سره په سکرین باندې څنګه کیږي خودلای کیږي د ډو وایل لوپ ذریعہ. نو دا زموږ سره د ډو وایل لوپ هغه سټرکچر همدا شان سینټیکس په دې شکل سره دی، یعنی په دې معنی چې ډو وایل لوپ او وایل لوپ عموما یو ډول کار کوي، خو د دوی هغه سینټیکس بل ډول دی. په وایل لوپ کې زموږ سره لومړی کنډیشن چې کیږي، یعنی لومړی موږ تاسو مثلا موږ تاسو وایل لوپ کریټ کول کوم مخکې هم درته وایل لومړی تاسو هغه وایل کیورډ لیکئ، بیا به تاسو هغه کنډیشن لیکئ. دا په دې معنی چې په وایل کې لومړی کنډیشن لیکل کیږي، کنډیشن چې کیږي لاغه ورسته د لوپ باډي ایگزیکیوټ کیږي. خو په ډو وایل لوپ کې زموږ سره لومړی د لوپ باډي ایگزیکیوټ کیږي، دغه باډي ایگزیکیوټ کیږي، بیا په اخره کې کنډیشن چې کیږي. کچېرې پارس دغه کنډیشن مثلا زه راشم دغه کنډیشن پالس کوم، دا یو کنډیشن لیکم مثلا x لوی او مساوي وي د څو سره د شاو سره، x قیمت زموږ سره 14 مثلا لاس دی. اوس موږ تاسو کچېرې په دغه پارس کې دغه کنډیشن وګورو، دغه کنډیشن اول سره زموږ سره غلط دی. په x قیمت زموږ سره لاس دی، لاس کله لوی دی د شاو نه، ان لاس زموږ سره کوچنی دی. دا معنی چې دغه کنډیشن زموږ سره پالس دی، اول سره زموږ سره دغه کنډیشن پالس دی. نو کچېرې مثلا دغه کنډیشن پالس هم نو موږ تاسو ویلو چې په x کې اتمن دغه باډي یو ځل ته څنګه کیږي ایگزیکیوټ کیږي. نو کله چې موږ دغه پروګرام لیدې ځای ران کو
زموږ سره یو واری د سی اوټ کې د ایکس کې مچ د هغه موږ سره یو واری ایگزیکیوټ شول خو وروسته بیا موږ ته ایگزیکیوټ نشول ولې ځکه زموږ سره دغه کنډیشن پالس دی نو په ډو وایل لوپ کې زموږ سره حتما کچېره کنډیشن پالس هم وي نو حتما یو ځل موږ ته دغه باډي کمپیوټر یو واری څنګه کوي ایگزیکیوټ کوي دا زموږ سره ډو وایل او په دې شکل سره زموږ سره ډو وایل لوپ کمپیوټر څنګه کوي اجرا کوي